Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Zaman mare ke liye masala tha, awaaz mein ek kharab shan de, baharal koshish rakho je topic explain ko nan zamu se topic badle phylum number 6 the umide annelida phylum annelida di phylum la hum danum pasawaj ma de khale she de da phylum annelida da kam num che de da da latin ji bhi de tiki de annelus na hote de The annelida take the annelus note, the annelus musara, the Latinage betake, or the annelus mananda lateral ring. Lateral rings and the way or coat ring on. Tida or coat or coat is a goal, ring on the annelus. The annelus na the annelida ote. Papalimi annelida kichi, a sumrum zanavadi mung dao the habit havarako. Habit asalki adatoi Nuguru chitas an hour pull John Sangateri. Gura. نلی ہیبیٹیٹ یو ہیبیٹ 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 مطلب دادے چ جون دیو تیرے سنگا او دے ہیبیٹ مقصد دادے چ دیو جون تیرے پکم زگی نو دے ہیبیٹ مقصد دادے چ دیو جون سنگ تیرے نو دیو سو فری لونگ دی دا فری لونگ دا خبر بار بار شوی دا مقصد دادے چ دیو با نہ جون دو چ شینو نہ خپل خوراک نہ اسلی آزاد با جون تیرے خپل خوراک با آزادانہ تیرے او سو پکی پیراسائٹک دی کم پیراسائٹک دی ایکٹیو پیراسائٹک دادی چې دیو بعد یو جاندار د جسم د بار نه دیو د خپل خوراک اصلي لکه ته یو اینډو پیراسائټ دی ته وي چې هغه به د یو جاندار په جسم کې دند اوسي کلیئر او یو د ایکټیو پیراسائټ چې د جسم نه بار نه اوسي لکه اوس پرس کا ماشي د ماشي جنرال خبره کو دا ماشي د انسان نه د بار د سکن نه خوراک راکاږي کنه نو دا ماشي موږ سره ایکټیو پیراسائټ دی لکه ماشي په دې کې نه راځي خو ما تاسو ته مثال درکو دی مثال ایکټیو پیراسائټ مثال موږ سره دی لیچ څه شي لیچ خارې دی هیبت یا د لایف اف موډ خبره موږ وکړه چې دی یو سپری لیوینګ دی او څوک دی پیراسائټ پیراسائټ کې بیا ایکټیو پیراسائټ دی د دې ته هیبیټیټ خبره کوم هیبیټیټ خبره دی دیو دا چې دی څوک ایکویټیک دی په وو کې شي د پیکویټیک کې بیا څوک میرین دی او میرینم تاسو پیژنې او څوک پکې په فریش واټر کې اوسي څوک په میرین کې اوسي یو څوک په فریش واټر کې اوسي او څوک په لینډ کې اوسي مطلب دوه قسمه یو په وو کې یو په وچا په وو کې بیا په دوه قسمه څوک میرین سمندري وو کې او څوک په فریش واټر کې په ندو خړونو سندو مندونو په دې کې داتا ته ملاوي دي شي او بل په وچا په لینډ په دې خاورو مور کې داتا ته ملاوي کلیئر د دې اوس موږ د باډي خبره کوو نو باډي خبره دا ده چې دی ډیو ټرایپوبلاسټیک او ټرایپوبلاسټیک لپس تاسو بار بار پیژندلې داسې جاندار چې دا وو جسم کې درې لیرونه بل د دیو جسم نه دا سیګمنټډ دی اوس په کې د سیګمنټډ خبر رااله سیګمنټډ مقصد دا دی چې دیو دا جسم با زی په زی ایسی به وي زی په زی سیګمنټډ وي نو زه به تاسو ته یو تصویر جوړوم لکه پرس کې دا زموږ سره یو ارتوارم دی ارتوارم کلیئر یو چنجه دی کلیئر دا در دی ماؤت شو کلیئر ماؤت او در دی انس نو دل دی که پا دی آتورتن کی پا زی پا زی من دی پا که کمپارٹمنٹی ہی سی کمپارٹمنٹ مقصد دا دی لگو سر الگاڑ دی اور الگاڑ دی کی یو زال نیو خواه نی بیا بلا پا آگا کی زان زان خالق نازی نو پا دی کم دا قشانی لگو دا یو کم رشو پارسی دا بلا دا نو دی تا مونگا سیگمنٹیشن وایو نو دا جاندار سیگمنٹڈ خود لب کی داٹے کے دے میٹامیریکل سیگمنٹڈ میٹامیریکل سیگمنٹڈ دا دے لگا سب تل دوز دا یو خانہ دل دا جوڑا ملک دا دا مسا یو خانہ دا دا او دا بلا خانہ دا کلیر دا سپر پیشل یم سیگمنٹڈ دی خود یو ڈیپ ہم سیگمنٹڈ شوی لگا سپر پیشل دا دے دا سپر پیشل سیگمنٹڈ دے دسے خود یو دا ڈیپ ہم تل لیو ڈیپ جو ڈیپ تل لیو دی دمگا میٹا میری کلی سیگمنٹڈ وایو نو دل کی دا کمر او دا کمر دی فردی جدا کرن دی دی فردی کلیئر نو زه نور نشم جوړول خدا واش نو دی پردی تمگا وایو سپٹا ٹھیک نه لکه یو کمپارټمنٹ بل کمپارټمنٹ نه جدا شوی دی وای سره بل جدا شوی دا بچا جدا کرن دی فردی ان دی پردی تمگا وایو سپٹا نو دی جو نو سره دی سیگمنٹڈ او سیگمنٹڈ کما سیگمنٹ ری میٹا میری کلی سیگمنٹڈ میٹامیریکل سیگمنٹ ما تاسو په ویډیو کې دا سپر پیشنم سیگمنٹ دی ډیپ اوف سیگمنٹ دی لاندې جوړوم دی جدا جدا خانی دی بګی کلیئر یو خانه دا شو دا کلیئر
نو دا خدا خبر شو د دې اوس مو خبر کو د سیلوم سیلوم الریډی تاسو پیژنئ دنده په باډی کې کیویټی نو دی کوم چې کوم سیلوم دی هغه ټرو سیلوم نه ټرو سیلوم مو تاسو پیژنئ مطلب چې ټرو سیلوم څه ته وایي هغه سیلوم چې یو طرف ته میزوډرمي اول ته میزوډرمي او مس کې کوم کیویټی راځي هغه تمنګ میزو دا وایو ټرو سیلوم وایو خو په دې ټرو سیلوم کې تاسو په دره دلې پکې سلمیک پلیوډی دا دړې زبردست چیز دی لکه دا زموږ سره پرس کدا خانه ده نو پتی خانه کې دنده څوک پروت دی اوس پتی کې دنده یو فلوئیډ پروت دی یو اوبه غوندې کې شیبه کې پروت دی او اوبه غوندې کې شی ته موږ څه وایو سیلومک فلوئیډ سیلومک فلوئیډ دا او دا سیلومک فلوئیډ دا به ان شاء الله لوکوموشن کې وایو چې دا سیلومک فلوئیډ دی یو اصل کې یو سکیلټن دی یو ډانچه دی او دې ډانچه ته موږ وایو هایډروسټیټک سکیلټن hydrostatic skeleton سے دوئی مطلب دا ابو پہ مدد سے جی دے دیوں یو skeleton جوڑ لے یو ڈانچہ جوڑ لے پتی کیوں دن دا خوننا آڈو کیشتے ہیں نبکہ کارٹے لیشتے کلیر نو دیو دی جسم لے چاہے یو شیپ اور کر لے گا نا زمو دی جسم لے دا شیپ چاہ اور کر لے آڈو کو نو دیو دی جسم لے دسی یو شیپ چاہ اور کر لے دسی دا گول یا دسی چی سنگ دے دا شیپ اور چاہ اور کر لے دا ولی دی سیلم ایک پلیوڑ لے اور کر لے نو دیو تا مونگا د دې د وایې نه دی دا شیپ جوړلې د دې موږ هایډروسټاتیک سکیلټن وایو د سکیلټن بیا کار دی چې دې په مدد سره د سکیلټن په مدد سره جاندار مومنټ وکي او د سکیلټن د غیلا سپورټ امر گئی د دې په دې کمپارټمنټ کې د اوپی دی یا دا سیلمیک فلوئیډ دی د دې په مدد سره دا چې کم ځناور دی په ختم کوي او دې دې چې نو دا شیپ یې امر کړل شکل because of this fluid the fluid ho jana di da shakal da je jod le da fluid ki uba sa da je da shakal ba se barqara na padi da khud di us lam khabar shwa da di us mung digestive system khabar ga digestive system di complete te ho tik tak de ho gare bacha gi pa prelimin ki ba di ko le well develop digestive system hi ho gas tok parasiting pa ga ki ba well develop digestive system bya nahi دل ته کې لکه پرس کا د ویل ډیولپ سیستم مطلب دا دی لکه دا پرس کا زموږ سره یو ټیوب لاک ایلیمنٹ کینا لے یو تر په دې ماو تھی کلیئر او بل تر ور دی ان اس ای نو لګی دی ماو ته دې تم په دې تر باندې خوراک دنده کوي دنده کې دا پیپیون سیستم دا فیپ دی کلیئر نو په دې کې خوراک رانه وته دلته کې ډایجسٹ شو هضم شي خوراک په دې جسم ته ور وړي کلیئر خولی وتا او غیر ضروري مواد بر ان اس مواد سره بارته وي دا هو دې ډایجسٹ سیستم کمپلیټ ته او ټیوب لاک digestive system the tube like digestive system ma to stare do qisma digestive system you tube like che matlab you tarmani ma hoti ubal tarmani ns you sac like digestive system sac like digestive system de to che aga yo sure me bas aga as a mautam kar kai as a ns hum kar kai no diu ki kama digestive system de tube like digestive system well developed the free living ki well developed the aur parasitic ki well developed nahi dagi wo jada چې هغه تیار خورې دی هغه د بل چا خپل خوراک اسی لې نو کې بیا ویل ډیولپ ډایجسټ سیستم نه د دې موږ دا ایکسکریټری سیستم خبر کوم دا ایکسکریټری سیستم کار دا دی چې دا د جسم دا بار ته فضول کچرا فضول ماده برته وسی نو هغه کم سیستم چې دی هغه ته موږ نیفریډی وایو نیفریډی مقصد دا دی لکه پرز غزه وز دا جوړ کما لکه دا زموږ یو جاندار دی نو پری جاندار کې دندالو یو سیستم یو نلې لکه دا به کمپارټمنټ ایشو دا کلیئر کمپارٹمنٹ ہے دل کے بجے کہ پیپونو سسٹم دے سیتا لے پیپونو سسٹم کلیئر اور بیا دل کہ کچے شان سوری دا سوری پہ مدد سره دا پیپ بار تو کراوی اور جسم دا بار تا فضول مادی او باسی نو دا پیپونو دی اگے پیپونو تمنگ نفریڑے وایو نو دیو د خپل جسم دا فضول کچرا فضول مواد د نفریڑیا پہ مدد سره بار تو باسی کلیئر دا دیو دا نرو سسٹم خبر کوم نرو سسٹم اګه خبر بار بار کی دا زم سره جاندار دی کلیئر پدې کې ګنګلیا څه شبې کې ګنګلیا او د دې ګنګلیا نه تری نارو کارډز او د دې نارو کارډز نه بیا پدې ټول جسم کې اور اور نارو خارې شي کلیئر دې نارو کارډ ګور اور ګنګلیا دې او ګنګلیا تاسو په یې نه دې ګنګلیا نه وته نارو کارډز او نارو کارډ نه وته نارو او د دې نارو باندې مدد سره دیو دیو سره د جسم دی وی سیبل دی سره کمیونیکیشن کی رابطہ کی ہاں د نرو سسٹم خبر ہو شو د ریسپایریشن خبر کو چې دیو سانس څنګه اخلي نو ګوره دیو کنه ګیل سټے او نه بګی لنګ سټے خو دیو خپل ریسپایریشن کوي د سکن په مدد سره کلیئر نو سکن په مدد سره دیو ریسپایریشن کوي نو دیو د سکن با هر ټیم موئسټ سبي موئسټ لون بلون نو دیو یو اکسیجن بدن درځي او سی اوټوبتی بارتر اوري د دې سکن په مدد سره دا خو اسانه خبره
د دې د لوکوموشن خبره کوم. د لوکوموشن دی ته وایي چې دا جاندار د دې ځای نه بل ځای ته څنګه ځي. نو دلته ګورئ لوکوموشن کې خو دلته کې دې سویملک فلوئډ مدد ورکوم، ځکه دا سویملک فلوئډ د دې هایډروسټیټک سکیلرن جوړیږي او د سکیلرن وده سره دیو کوي دغه د یوزنګ نه بل ځای ته ځي. بل دې کې په پاسې جاندارو کې یو سټرکچر وي، لکه پرس کې دا زبدا ویم دا کچی کچی سٹرکچر دی جسم کی چاغی دمگا سیٹی وایو سیٹی کلیئر. بل سٹرکچر اگر تمگا فورا پوڈیا وای فورا پوڈیا فورا پوڈیا او سیٹی پتی کی دسی سٹرکچر دی چدی پ مدد سره دیو حرکت کولے شی. نو دا سیٹی سٹرکچر نه سیٹی سٹرکچر دا وی پ ارتورم کی پدیو کی یو قسم زناور دی چاغی تمگا ارتورم وایو. نو ارتورم کی کم قسم دا حرکت پر ارگن دی اگتا وی سیٹی وایو کلیئر. او پوروپیڈیا وی پ نیرس نیرس پلی او چنجے دے پاگ کی پوروپوڈیا وی. نو دے مسکیوز دا پارا دا یا ساتی چھ سیٹی وی پارتوارم کی او فورو فورافوڈیا پ نیرس چنجو کی وی دا لکوموشن دا پارا. نو گورا دا دیو لکوموشن پا دیو شرین با مدد سرے گی، یو دا دی سیلمک پلیوڈ با مدد سرے، یو د دې سیټي پچا کی سیټي او پچا کی فوروپیډیا او درې مسلز. نو ګوره دې کې دوه قسمه مسلز دي، لکه لا سپوز یو داس موږ سره زناور دي چنجه دي کلیئر. نو په دې کې دوه قسمه مسل دي، یو مسلز یې لانګیټیوډنل لانګیټیوډنل لس یو ګدو دا کلیئر، او بل پکې سرکولر مسلز. سرکولر مسل دی ته وایي چې نسی تاورت نسی دوه قسمه مسل دي. نو د دیو لوکوموشن په دې دریو شیانو په مدد سره کیږي، د مسل په مدد سره کلیئر، او دواړه قسم مسل لانګیټیوډنل او سرکولر مسل دی بکی، او بل سیلمک پلیوډ او بل د دې سټرکچر په مدد سره دیو دیوږي نه بل ځای کې ته حرکت کولی شي. د دیو د ریپروډکشن خبر کو، ریپروډکشن مقصد دا دی چې خپل بچی سم پیدا کړي. دیو زیاتره وی هارما فروډایټ هارما پروډایټ موږ هغه ځناور ته وایو چې لکه پرس کې دا ځناور دی کلیئر. نو په دې کې به میل آرګن هم خپل موجود وي او فیمیل آرګن به پکې هم دواړه موجود وي. دوی زیاتر هارما پروډایټ دي، خو دوی کې تاسو جاندار هم شته دي چې هغه یو جاندار کې به یو آرګن وي میل او بل جاندار کې به فیمیل آرګن وي، نو داسې به کې هم شته کلیئر. دوی موږ امپورټنس وایو او اکنامک امپورټنس وایو. ګوري په دې کې چې کومه خصوصي اتورم یا چنجي منجي دي په دې زموږ کې کوم اوسېږي، نو دا ذمہ داران دا فارمر فرینډ دي، فارمر فرینډز دي دا ذمہ داران دوستان دي. ذمہ داران دوستان څه مطلب؟ لکه پرس کې دا زموږ کده کلیئر، او په دې زموږ کې دا دند وي، دا چنجي په دې زموږ کې دند پراته وي. نو دوی دا زموږ چې بار تر اوځي بیا دند ژوند دا زموږ دی ډړی مطلب راک نشانی. نو دغه مدد سره د دې زموږ دی وډړه کړه سوری پکې ډېر زیات وکړه. نو دی په مده سره دنده ایئر لارډ سوشي ایئر لارډ یو خو دا فائدہ رشي د ځمکې په پستای چې دنده هوا پکې د ځمکې په پستای چې پستای. نو دی په مده سره بیا د بوټو زیله په دې کې اسانه باندې مخکي ګرو کول شي او هغه زیله ځان ته وراخ کې شي. یو پیدا دا او بل پیدا دا که پرس کې په دې کې کوم دنده بوټې نه هغه بوټي کې زیله دا هغه زیله ته اکسیجن ضرورت ته ازیت هوا برای شي او هغه بوټي به زیات اکسیجن هم راګي. نو ندی زیاتر دغه فائدہ ده چې دا د زمیندارانو دوست فایلم دی، فایلم انیلیډا کې بیا ارتوارم چې کوم چې دا ځمکه کې اوسېږي او دغه ځمکه دیو راکنی شان ډړی تر په مدد سره دا ځمکه ډړی هوا تر زیات نه ورځي. نو دیو ګوره مصنوعي طور باندې موږ ځمکه په ټیکټر یا په دغه باندې راکنو کنه، نو دیو یو قدرتي غونده کې ټیکټر دی دا ځمکه راکنی چراکنی. نو هغه لاندې خاورې به بر راشي او بره خاورې لاندې دنده لاړه شي، نو مطلب هغه خاورې بدله رابدل شي، لاندې بره راله او بره لاندې لاړه، او د دې په ریزلټ کې دنده اوسه هوا ډېره لاړه چې هوا لاړه د هغې بیا دغه فایده نه. نو زه امید کوم چې تاسو به په دې ټاپک باندې پوه شوي. انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کی. تھینک یو، الله حافظ.